الرحمن الرحیم د دې مسائلونه اجتهادي مسائلونه یوه مسله د نیت مسله ده چې اهل الحدیث رونه زمونږ احناف ته وسواس اچي په ذهنونو کې چې تاسو دغه مسله د قرآن او د حدیث خلاف ته دا بدعي مسله ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام نه په ژبه سره نیت ثابت نه دی. استاسو کتابونو لیکلي دي چې نیت په ژبه سره کول دا مستحب دی. یقینا مونږ دا ویلي دي چې امام صاحب مفتبهی اقوال او غیر مفتبهی چې په غیبه فتوا د سره نه ده معمول بها چې مونږ عمل پکو او غیر معمول بها چې مونږ سره د سره عمل پې نه کوو. مرجوح اقوال چې مونږ پرېښي دي او راجح اقوال چې مونږ راجح کړي دي د ټولو اقوالو کې یو قول د امام صاحب مسله د قرآن او حدیث خلاف نه ده بلکې د قرآن او حدیث ته د امام صاحب اجتهاد ډیر نږدې دی. لکه دغه مسله د نیت چې امام صاحب فرمایي چې په ژبې سره زړه اراده او د ژبې سره نیت په ژبې سره تلفظ کول دا سره بستا نیت مضبوط شي او دغه اجتهاد د امام صاحب ډیر مضبوط دی. خو اول ځان پوه کا چې کم حدیث دوی وایي چې کل بدعت ضلاله چې هر یو گمراهي هر یو بدعت چې دا گمراهي ده. ځکه د دې حدیث نه دوی وایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو نه په ژبه سره نیت نه دی روایت شوی. جواب دا دی چې په لمانځه کې ډېر اعمال داسې دي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه صحابه کرامو نه قرآن نه صراحت سره نه دی روایت شوي. لکه مونږ چې تکبیر انتقالات، تکبیر تحریمه، سبحان ربی العظیم، تسبیحات، سبحان ربی الاعلی، التحیات، دا ټول چې مونږ وایو امام پس یو کله په پټه امامي کله اوچت وای مونږ په پټه وایو انفرادي منفرد یې ټول په پټه وایي. دغه تکبیرات ویل دغه تسبیحات ویل په پټه وایي په ښکاره به وایي دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه دی روایت شوی. دا اجتهادي مسله ده. په اجتهادي مسایلو باندې څوک د بدعت ټاپې نه لګي. چې کومه مسله قرآن او حدیث کې پیدا نشي نو امام صاحب هلته کې اجتهاد کوي د قرآن او حدیث نه. اوس د نیت مسلې ته راشه. نیت یقینا د قرآن او حدیث نه ثابت دی. انما الاعمال بالنیات دغه حدیث دی او قرآن پاک یو آیات دی نیت ورنه ثابت دی چې نیت فرض دی یعنی اثبات دی. نیت دا په قرآن کې شته او حدیث کې شته. خو نیت ویلې څه شي ته ویل شي دا تشریح او تعریف په قرآن کې نشته نه په حدیث کې شته نه صحابه کرام په اقوال کې شته. دغه تعریف او تشریح مونږ ته اهل لغت کتابونو کې ملويږي. مولا علی کری رحمت الله لیکلی دی یا امام صاحب په قولونو کې لیکل شي. امام صاحب وایي مولا علی قری یا اهل لغت چې کم د اهل الحدیث د چانه دا قول راخلی د اجتهادي قول راخلی. دا اهل الحدیث وایي چې نیت تشریح داسې کوي چې د زړه ارادې ته فقط ویل شي تلفظ د زبان ور سره نشته. دا د اهل الحدیثو د نیت تشریح دی. د نیت تعریف او تشریح دا اجتهادي مسله ده. اثبات اجتهادي نه دی دا منسوسی ده. دا نص نه ثابت دی اثبات چې نیت شته فرض دی. خو نیت به څنګه وي دا کیفیت چې دا اجتهادي دی. نو دوی وایي چې صرف د زړه ارادې ته ویل شي او مونږ امام صاحب وایي چې زړه ارادې ته او په ژبه سره چې تلفظ وکړي دا دواړه چې سره جمع کړي نو ستا به کامل نیت شي مضبوط نیت به شي. دا مستحب دی امر. اوس دا اجتهادي مسله ده. امام صاحب اجتهاد کړي او دلته کې تا اهل لغت اجتهاد کړي. هغه انسان او امام صاحب چې دغه خو امام او مجتهد او اجتهاد خلکو منلو ته چې د شای اجتهاد راخله اهل لغت ډیر ځل غلط شوی دي. امام صاحب اجتهاد کې لته تر اوسه پورې چا داسې نه دی ویلي چې دا د قرآن او حدیث خلاف دی. یعنی قول کې خطا او د ثواب احتمال شته خو د قرآن او حدیث خلاف دی. دا احتمال د امام صاحب په اقوالو کې قطعا نشته. کني تاسو یې ثابت تاسو یې راوړل شي د امام صاحب یو قول راوړ. دا مشهوره مسله چې تاسو وی چې نیت کول په ژبه سره دا بدعت دی. نو بدعت په اجتهادي مسایلو باندې نه حمل کیږي اطلاق نه کیږي. یو مسله. اوس بله مسله واوره چې ته وایې چې په ژبه سره ویل چې امام صاحب دا تشریح کړه چې زړه ارادې ته او د ژبې سره تلفظ کول دې ته نیت ویل شي. تعریف امام صاحب داسې کړی دی. نو دا اجتهاد ښکلی دی که ستا اجتهاد چې اهل لغت کړی چې صرف د زړه ارادې ته ویل شي نو په دې باندې غور وکړه. امام صاحب فرمایي چې د خلک په دنیا کې دومره مصروفه دي مشغوله دي او نیت ډیر ضروری دی. د قرآن نه نص نه ثابت دی چې نیت ته نه وکړل منځه دپاره یا بل عمل لپاره د سره د لمونځ نه کېږي هغه عمل دی نه کېږي. نو لمونځ دپاره خو ډیر ضروری دی فرض دی. نو امام صاحب فرمایي چې دا خلک ډیر مشغوله شوي دي دنیا کې. که چرته دوی په الله اکبر ورغې او زړه کې د نیت حاضر نه کو د اراده په زړه کې را نه وسته نو څه وشو لمونځ یې دڼیا شو د سره لمونځ نه کېږي.
د دینا بچ کولو د لپاره چې ستا لمونځ بچ شي، امام صاحب فرمایي چې په ژبه باندې شروع وکړه. چې په ژبه باندې شروع وکړې نو خامخا زړه به دې حاضر شي، حاضري به ولګوي. نو چې په ژبه باندې وای نو زړه به دې حاضر شي، نو دې سره ستا نیت چې کم دی دا به کمال ته ورسي. او بله دا خبره لکه زنه فقهای کرام د تلبیې نه دا اخذ کوي چې حج و عمرې د لپاره چې نیت ته په ژبه باندې شته ده، دا اخذ کوي هغې نه. نو امام صاحب د پاره چې عمرې او حج د پاره په ژبه باندې تلبیه شته ده، نو د په دې نه امام صاحب قیاس کړی دی. او ته چې وایي چې صرف د زړه ارادې ته ویلی شي، کم حدیث نه دی اجتهاد کړی دی، قیاس ته کړی دی، او کم قرآن نه دی قیاس کړی دی. نو د امام صاحب اجتهاد چې کم ده، کم قول لا چې په نیت ویل شي د زړه ارادې ته او په ژبه سره تلفظ کول، دا دواړه سره جمع کول دا مستحب دي. دا کول قرآن ته نږدې دی، حدیث ته نږدې دی، د قرآن خلاف نه دی، د حدیث خلاف نه دی. دا اجتهادي قول دی. په دې باندې د بدعاتو اطلاق نه کیږي. که په دې باندې د بدعاتو اطلاق کیږي نو ستا په دې تعریف باندې چې ته وایې چې د زړه ارادې ته ویل شي، دا خو ته د ځان نه وایې. نبی علیہ السلام داسې نه دی ویلي، قرآن داسې نه دی ویلي، نو دا حدیث په تا باندې هم حمل کیږي. امید دی چې دا مسله باندې به زموږ احناف وروڼه پوه شوي وي او د دې اهل الحدیثو د دجل نه، فریب نه، وسواس نه به انشاءالله د دې مسلې په وجه کم از کم په دې مسلې کې به د دوی د دجل نه په امان شي. واخر دعوانا الحمدلله.